بسم الله الرحمن الرحیم خوږو پښتونورو خويندو السلام علیکم معذرت غواړو کیسه لګه لیټ شو شروع کو د دریم فقیر کیسه به مونږ نن کو داسې کیسه شو چې یو دا دریم فقیر وای چې زه د اجم شاهزاده یم اعظم د اجم د یو ملک شاهزاده یم زما پلار چې کوم دی نو زمانه سیوا بل اولاد نو وی زه یو زوی یم د پلار وزه د ښکار ډیر زیات شوق یم او د بچپن نه زما پلار ما ته شکار او دار سچونه زما شوق چونکه ناغه هر قسمه هنر او د ښکار مار دا سیستم راته وخو وی یوه ورځ نه ورځ بچ ښکار لوتو مر سره خپل دوستان او نوکران میران غلامان دا ټولو وی مونږ داسې یو ځای ته وروتو چې هغه ځای داسې و چې چشمی راورې دی ښکلې مزیدارې چشمې د اوبو به دی او داسې شینکې و چې تا به وایي چې په دنیا جنت دی او ګلونه ځای په ځای و ډېر ښکلی ځای و وی اچانک زما په یو اوسۍ باندې نظر ولګېد چې تور کلر کې وه تور اوسۍ وه او هغې ته مرې ته پټم پرته وه لکه ساتلي اوسۍ څنګه ني او خپوته چې مې وته نو خپوته په کړې ډېر ښکلې د سرو زرو په کړې خپوته پرتې وي وي بس زما خو اشتیاق شه چې دا خصوص جمدې نه سمه وي بس هغې چې دا سونو د کورونو اواز واورېدو نو هغې هوشیار شو بس منډه کړه بس ما خپلو دوستانو ته چې تاسو به راپسې نه راځئ دا زه جمدې نه سم زه ورپسې بس وي ما هم ورپسې خپل اصلي کړو دا مخکې زه ورپسې وی چې یاره داسې ډېر منځ رانه ووته تقریبا او زه ورپسې یم اوس ما ته دا اندازه نه دي چې ما سونه فاصله وکړه ځکه چې زما لکه د سیلی خټاو وی بس چې دا زما د نظرو نه غیبېده ما چې یاره بني ادم اوسې چې کوم دی ولما وی بس غشی مې راواغستو چې غشی مې راکاږه بس ګزار مې پې وکړه دا په پتونو لګېده دا اوسې وی به دا چې په پتونو لګېده نه دا یو ځنګل شانتي وو هغې ته ورننوته زه هم ورپسې ورننوتم هغې نه خو یو غر شانتي وه غر ته وخته وړه غوندې غونډی وه زه ورپسې وروختمه دلته زمانه غیبه شوه چې غیبه شوه نو چې زه په غر وروختم اخواتې کوس شوم نه ما یو عمارت ولیده لکه کور ټایپ یا محل ټایپ داسې عمارت مې ولیده و یو خو زه ډېر زیات ستړی شوی وم او تږی شوی وم او اوږې م ډېر زیات وم لکه ټوله ورځ مو دغه کړی وو نو کړی وو ماښام کې را باندې اوسې پیښ شوه او بس زه په دې پسې را روان شوم را رخ شوم او دا د ادرادرې ملګري مې ډېر لرې پرېښي وو وی دغه محل ته زه ورننوتم چې ورننوتم نو یو ملنګ ناست و د اوسې د هغه په غېږ کې پرته ده او ملنګ ورته جاړي چې دا چا ظالمانو چې کوم دی ته وویشتې وو چارپاهی او تا باندې ګزار وکړو وی چې زه ورلم وی ما ورته چېرې معافي غواړم بخښنه غواړم ما ته دا پته نه وه چې دا تا ساتلې ده تا ساتلې اوسۍ ده ما دا غلطي زما نه شوې ده وی بهرحال زه کېناستم او په سونر مې د هغې د خپې پتون نه هغه غشي راویستو او مرهم پټۍ مې وله وکړو سو غم غم کرې مرهم مرهم په ولګولو هم تړله وله وی ما ته وی چې یار مال د خوراک سره که زه وږېم بس وی چې سره خوراک مراک سوونو بس هغې راته پیش کړو ما ډوډۍ موډۍ وخوړه اوبه مې اوسکلې او ده ته مې چې یاره ما ته ځای ښایي زه اوده کېږم ډېر زیات ستړی یم وایي بس ده راته یو پالنګ پیش کړي بس زه پرېوتم پالنګ کې اوده شوم ویره چې سار زه راپاسېدم څه ګورم چې نه ګورم څوک دیم په هغه محل کې نه یوازې زما هغه پالنګ دی او زه پروت یم نور څه هم نشته راپاسېدم یو خوا بل خوا ګورم چې سړی څه شوی چې داسې مې تماشو کړو نه یو ګوټ کې شاته هلته د یو جینه ناست سره په یو تخ باندې ډېر ښکلی او دی د هغې خپو کې ناست دی او دی جاړي وایي چې زه راغلم ما جینې ته وکتل نو داسې حسن ما په خپله زندګۍ کې نه ولیدلې څونه چې هغه جینې حسین وه او دی ورته جاړي وایي ما چې کوم دی نو سلام وکړه په جینې باندې سلام مې پې واچو خو کش یې ونه کړو وایي ما ورته بیا وایي چې یاره ته خو ډېره حسینې ما ته پته ده خو دونه تکبر نیخه چې ته د سلام جواب هم نه ورکې هغې بیا هم کش نه کوو وی اخیره کې جزه مجبور شوم نه ما اوړه کوله داسې چې ما په څنګه لاس په پتون کې خود نه هغه را باندې لکه د کاڼي سختو لګېده خو چې داسې مې کو نه هغه د کاڼي بوتو جینې نه وه بوتو او دا دی ورته جاړي وي ده ته وایي چې یار دا بوت دا څنګه چللې ته ورته ولې جاړې وي چې به دا تپوسونه مه کوه ځوانه
ما په خپل حالت پریده او بس ځه تا چې څه خدمت هغه ما ستا وکړو اوس بس ځه ما دلته په خپل حالت پریږده ځه وما ورته چې نه نه زه خو دا جینۍ چې کوم ده دا خو زه په دې دومره عاشق شوم چې زه له دې ځای نه خوځم نه دا تا بوت جوړ کړی خو د سنه متاثره شوي بوت جوړ کړی ما ته به الوې ویده راته ډېر لم لیټ وکړو خو ما پرې نه خود اخره کې مې توره راویسته چې بس سر دنوم وجنم دی که ال راته نه مې مړ کوم دی ویده راته چې ګورم خپله زندگی خرابه کړه د دې حسن په پسې نو ته ولې خپله زندگی خوري رې کې بس پرېږده سړی بس دا خبره وه بس ختم ده ما ورته چې نه ما ته کیسه کوو کني بس وجنم دی اوس ته نه پرېږدم وی راته وایي چې ښه نو بیا واوره وایي چې زه ډېر لوی سوداګر وم سیاح وم زما نومان نوم دی سوداګر نه سوري سیاح سیل کوونکي نه سیاح پخوا به خلکو چې کوم دی نو سفرونه کول د سیل په غرض او دغه په غرض که نه یعنې اکسپلوریشن به یې کوو وایي زما نومان نوم دی او ما د دنیا هر ګوټ کتلی دی وایي یو پیره مې ړنده راغلی چې یاره ټولې دنیا دې وکته خو جزیره فرنګ دنه پاتې دی د فرنګیانو دا علاقه دنه پاتې دی د انګریزانو لکه مونږ اوس یورپ والو چې دا علاقه دنه پاتې دا دې نه ده کتلې دې ته لاړ شه وایي بس ما ځان سره یو قافله را روانه کړه د سوداګرو جاز مو ډک د اوبو هغه پخوا به د اوبو په جازونو کې سفرې وي او په پیدا سونو باندې یا پیدل قسمه قسم تحفې تحایب مو واغستل بس وایي رالو جزیره فرنګ ته رالو شرالو ویل تم جاز لنګر انداز کو وی بنی ادمه داسې خارو چې کم خار ته مونږ رالو چې ټول کوسی پخه او هر ګټ باندې هر چوراها باندې لیټونه لګیدل خپل خپل او د روډونو په غاړو ګلونه لګیدل او قسمه قسم مونې خپل خپل لکه څنګه چې د انسان کانسپټ د نننی یورپ یا د خزې په دغه کې راځي لکه اسلام آباد والو لکه یورپ پیرس خار والو داسې قسم خار تعریف غو کوته مې داسې قسم خارو چې مونږ رالو وی دغه ملک باچا چې کومو مونږ دغه هغه خدمت کې پیښو چې مونږ سوداګر راغلیو او سو تخفې تحایب مروړي دینو غواړو چې ستا خدمت کې مونږ حاضر شو نو بادشاہ ته چیرې به زما خدمت سو زما لور د شهزادګۍ به د هغې خدمت کې پیش کې چې د هغې څه خوښ شي ابه والي وایي بس مونږ چې بس ټیک ته سبا به چې انشاءالله مونږ پیش کیږو وایي سبا نوکران راغله بس مونږ یې بوتلو مونږ ځان سره چې څه تحفې تحایب ښکلي لباسونه قسمه قسم سامان راغشتو هغه ځان سره یوړو وایي چې پسنګ په محل ورننوتو د محل نه بیا د شهزادګۍ کوم محل هغې ته ورننوتو نو بس وایي مړه زه تا ته څه ووایم چې دومره حسینې جینکۍ وې لکه څنګه چې د پریانو نه چا وزرې کټ کړي دي او بس په ځمکه هغې را کوزي شوي دي وایي چې شهزادګۍ ته پیش شو نو هغه د هغې د حسن زه تا ته تعریف نشم کولی دا بوت ما د هغې په حسن کې جوړ کړی دی خو د دې بوت نه دا بوت چې ما کوم جوړ کړی دی د دې نه هغه په زری سي خکولې ده دومره حسین ده هغه وایي بس هغې ته ما هغه تحفې تحایب پیش کړو هغې دې د خپل مرضۍ څیزونه اوچت کړو او ما ته وایي چې دې کې ستا څومره ګټه ده وایي ما ورته چې یاره دا قیمتونه چې پې کوم لیکلي دي نو دې کې دا ووایه چې 50% چې کوم دی دې قیمت دی باقي زمونږه ګټه ده نو چې کوم ستا کماله دی کې دغه سر راکې نو ام ماته قبول لی او که نه راکې نو ام ماته قبول لی بس تا خدمت کې زر شم دغه مال لري ده چې دا مې تا ته پیش کړو نو غیر ته چې نه ته سبا راشه نو تا ته به ام دومره قیمت ملاوي کې سمنه چې بدلی لیکلې ده تا سره د منافی او دا غیر علاوه به نورم تا ته انعام او کرام در کومه خو ته به زما یو کار کې وې ما وته چې په سر سترګو چې څه ستاړې کوم به وې بس زرا لم خوشاله خوشاله چې په دې باندې به سبا بیا لړ شمه دیدن مو کوم وې بس چیرې لم ما وې شپرا باندې څه په مشکل تیر شو په وې خمش پتې را کړ په دې انتظار او اشتیا کوم چې کله به نوکران راځي ما به شهزاد ګیلې بوزي وې بس نوکران سه سار شو سبانو نوکران را لوزی ز بیا شادت گیتا پیش شم و جزا غیتا پیش شم انا آغی یو خطو لیکو
او ما ته راکه چې دلته نه ته اوزلې دی خار نه دی خار نه بار یو باغ دی چې دا غینوم دی دلکشا دلکشا باغ دی او د اغه په گیټ باندې یو گیټ کیپر ناسي دروغه چې ورته وي چې دا اغه خسرونوم دی چې خسرونوم نه ته به دا خاطر اغله ورکه چې دا شاهزاد سلام به پیوې ادب وته چې دا شاهزادګي دا خاطر راکړې دی وی باقی کار دا اخر دوی ماته چې به دا څه خبره بالکل بدل شو وی چې لړما چانه می ته پوسو کو خطر سره دی اوسو چې دلکشا باغ اخیره ته خوشیره دغه دلکشا باغ دی وی چې ورلما یو دوم لور غټ کټ ځوان په یو زرزری کرسی باندې ناشته و هر کس ماس لهې ځان ته چولې د په واس لازم غتوره وا غشه و کرپانونه و چړې دغه زره چولې دا ډیر په روب دب دب کېو اوس پنه والا ټوپې له ګولې دا ډیر په روب دب دب کې ناشته وی ما ته پوسو کوچی خسرو څوک دی چې دغه دی هم دغه ځوانو بیا هغه چې کم دینو زلاله ما هغه ختمه هغه ته ورکو و چې ختمه هغه ته ورکو هغه کولو کو او ته چې دا سلام می پیږي شهزادګي دارا کړې مې هغه په خندا شو چې ستا جوړ ځان جمدې نه دی خوخه مرګ ترې جوړغاړه یې خېده خدا والا خطو ورشه دغه ونه کې یو پنجره ځوړند را په دې پنجره کې یو ځوان دی دا خط تاغه دی وی چې زه باخته ورننه وتم چې مې وکړتن یو غټه پنجره ځوړند را یو ونه کې او باغې کې یو ښکلی ځوان دی چې عمر به داسې 13-14 سال ایجو او دې دغه شهزادګي هم دغه 13-14 سال ایجو وی چې لړم ډېر پریشان شوم چې دومره ښکلی سین ځوان دی او وی ختمې غله ورکو چې ختمې ورکو دغه ول اول په جړا شو اخت تا وی دې کې زه هغه سره هغه اخت ګورو دې دوران کې د حبشانو فوج حبشانو یو دستراله حبشي اباس په میرا کې خودل چا په لوړو عالم او چا چې کم دینو په شلولو باندې عالم یې ټول زخمی زخمی کړم چې ټول زخمی زخمی کړم به هوښ شوم وې دې کې چې اوس مې راغنو یو درې سلورو کسانو زپو یعنی په یو کټ کې یا په یو دغه کې راغشتې مو بوګه کړې ما دغه بوګه غیر وګه کړم روان کړم نو دغه یو دی بل ته وای یا یو کس ته پکې وی چې لکه داسې کیسه کو چې وړو دغه دې شاړه کې غرزو بس مړ سره کارغان مارغان د مرغې مرغې به اوخري یا به سپی اوخري وې دغه بل وته چې را داسې مکوا او کدینه بچا خبر شنو چې ته دې داسې غرزولې دینو ځان له بکارو ګوري راځه چې سره تاډر دلته را سوا وی چې ما دا خبرې وورې دین وی ریدم چې بنیا ده مچ تخشاله کې دی نو ګورې ما ته چې ګورې ما کې ساشتا جام نه یم خدا را ته وې په دې ماجرا مې پوي کې زه مسافر ما نیم پوي دا سم ماجرا وا دا زی ولي واله مو سه وی غیر ته پکې وی چې بدبخت دا په پنجره کې چې ځوړندې دا د دې خار د بادشاه رواره دی او د د پلار چې کله ملګری دی د پلار بادشاہ و د دې ځای نو چې کله ملګری دی نو دی نابالغ و نو دی رور کشر رور ته سلطنت والا کې اوریدا سلطنت تا سره وي امانته نو او چې ته زما د ازوی بالغ شي کله نو ته به داسې کیسو کې چې د بته ته د سلطنت د باغدور او والا کې دا تا سره امانت ته او د دې خپل لور وعده به هم د سره وکي نو وی دې داسې کې څوک لچې د چې کم دې سلطنت قبضه کو او اوس د دې شاهزاده د مرګ د پاره دې سو بیناګانې وکړي د دری پیری ولا زهر ورکړو خو قدرتی کار دې په دې زهرو مسر نه کوي سو وجه راغه د دری پیری زهرو نم بچ شو وی اوس نو وینې تدبیرونه دې کې چې دې به څنګه وجنما او شاهزادګي او دې په یو بل ډیر زیات عاشق دي نو دا تعالی خد شهزادګي درکړو چې د حال احوال ته پوسو کیو خپل مینې اظهار وته وکي وی موته چیرې زه به تاسو لري انعام اکرام درکم خو ما تاسو پری دې ما دا کوي ما دربار ته چې تبو دې چې یو ګوټ کې کینم
ودغه دې خبر شو دا یو کې اوس بچا دا چې دا خطا یوړو دا شہزادګي دې نغه شو نو بچا ته وزیر ویلې دي چې بچا دې بداسې تدبیر کو دې سړې بداسې مړکو چې تدا حکم کو چې شہزادګي با خپل لاس دې وجني په دربار کې نو دې ماته چې هغه دربار ته رسول ایم دی او اوس به درنګ سات لمړکې وې دي تمامي چیرې ما نه دونه د پیسې شرپه والے خو ما دربار ته ورسو چې زه د انزار وینم او زخمی مې ما وې کې صدا سو شو چې دې دربار ته ورسول مو یې نور خلقم بلا شي ناس ته دنیا خلق راغون کړو شهزاده بو سوچني وې زم چې کم دین یو سیټ ته ناس ته ما یو سیټ ته کې ناس ته سلګې مو عمل زخمونو دلاسه وی دی کې شہزادګۍ را لته ریسټ تا مو چې شہزادګۍ بوس مړکی وی دی وته خان دی وی دی کې به شہزادګۍ تورو ورزولاو په دوه ورمنډې کړو ته ور درغاړو او په جړا شو دی دوالا وی به دوه ته چوس کما سوک مړم کینو بس زمړ نیما وی به دی کې وزیر چې کوم بچا سب غوسه شډیر زیات وزیر ته چې داس تاغه تدبیرونو چې په شرمونو دی شرمونو د خلکو مخ کې وی بس وزیر تور اوست اور امن ډیکړه په دې ځوان باندې په شہزاده باندې او چې څنګه شہزاده باندې تور رالو دی د غیبونه چته او غش راغي او وزیر په دې تنده کو لګید چې په تنده کو لګی شاته پته مونږ دی دا غش د کم تر پر راغي او د کم ځای راغي وزیر په غزي مردار شو وی بس خلق غړ ور شو یعنی وی ریدل بعد شہزاده بیا پنجره کې بند کو دل کښه باخته اور سو شہزادګي کوړه په نوکرانو په زور زور بوتلاو شہزادګیل چې دا خبر لر چې یاره کوم نومان سیاح چې کوم نیله کدا چې کوم زخمی نو یې زیل تا وخت مو په خپل محل کې چې کوم دې زما علاج دغه وک او سره دې کې زما زخمونه مخونه ټیک شو مال یې ډیر زیاتې نام کرام راکو او بس ضرورتم وی چې زرا لما مونږ بس سفر ما پر دغه اوتړو سامانونه اوتړلو بس زرا روان شوم وی چې زرا روان شوم وی چې دی زیل دی مقام له رو رسید کوم ځای کې چې زوس موجود ما نو وی ما خپل مرګرو ته وی چې یره بيدا سي کی سره زه خود نه دلته پاتې کیګم او وزو ځان دلته کور جوړو ما بس په هغه کې پروت می غلامان می غونډه آزاد کړو او ته می چې تاسو ما آزاد کړو خو تاسو دا تاسو باندې دا پابندی کړم چې تاسو به میاش په سوشل لزی پس راځي زما خبر واخلې ته خوراک ښه کړی او سیس به ما ته پروواید کوي او بس به دلته پروت می بس پری وتم دلته ځان لمه دا بوت دا جنې په نقشه می دا بوت جوړ کړو او به دې بوت ته پروت می او جاړم خپل عشق په دې د غیب دلته به ما ځان بس بدل تزان ختموم بد از ما جون دی بس ویژه سر را پاسه ما بدی تکینم دی بوتو دی ته جاړم بس دوه ته وی شاداده چ کومو لخکاری چ کومو چیرې بای زه خو دی جنې پسه بزم زکه چې ته په دون عاشق نه چې سونه زستا په دی بوته شک شوم اوس د دی جنې خو زما ډیر غټ ارمان دی دی پسه خو زو زما ته لار سیده کا بس دوه ته چې کوم دینو لار مار برابر کړی دا دی په خپل سور شوی دی ډیر موده کې دی التا رسیدلی دی سیدی رسیدلی دی التا کې چې کوم دینو یو بازار کې چې کوم دینو اوس دی چې څنګه ورته نوتې دی یو کس چې کوم دی مخ کې را روان دی چې ډیر درون وجود دی او زیره مې چوړې دا تورې استې دا ډیر روپ کې را روان دی چې ډیر روپ کې را روان دي نو او یو دوه غلامان ورپسې شاته یو تابوت نیولې دی یو تابوت نیولې دی تابوت یې په اوږه کړی دی را روان دي او په غون بازار کې چکر ودی ورپسې اوس رستو ور روان دی چې دی ورپسې رستو ور روان دی بس دی کې غزوان پوه شوی دی نو یکدم په دراو پسې تورې ولې په مړی اېښې ده ولې ده مونږ پسې را روانې بده ته ویلی چې یاره که وجنه مې مړ مې زه خو مسافرې ما په یو غرض راغلی ما او غرض مې داری چې دې ملک شهزادګۍ سره زه ملاقات کول غواړم بده په یکدم تورې ښې چې ځان دې جمدې نه دی خوښه جدا کوم در سره د تن نه بده ورته ویلي دي چې بس جدا کا ما تا د خپل خون بخلې مړ مې کا زه په ډېرې دبکې مبکې کړي خو دې خو په خپل هم شهزاده د باچا زوی و یرېده نه نو بده ورته ویلي چې بس راځه ما سره ځوانه
بده ځان سره روان کړی دی. چې روان کړی دی دی یو با واپس تللی دی، نو یو باغ ته تللی دی. دا تابوت یې د یاقوتو یو چبوتره جوړه وه، او دا تابوت یې په هغه یاقوتو په چبوتره کېښود. دې ښکاري شهزاده ورته کیسه کړې ده چې یاره دغسې کیسه وه چې ما ته دا واقعات یو ځوان بیان کړي دي چې دغسې د پاچا یو واره وو، د شهزادګۍ پې دی پنجره کې بند کړی وو. دغسې ټول واقعات یې ورته تیر کړي. هغه ورته چې بالکل ځوانه، ستا خبره صحیح ده، د تابوت دی دا هم د هغه شهزاده تابوت دی. اغه وزیر نه خو بچ بیا بل وزیر راغی، هغه په مکر فریب باندې دا ځوان مړ کو، د شهزاده د بادشاہ دروارو. نو دا هغه تابوت ته، او هغه وزیر دا ځوان وته چې هغه وزیر ما مړ کو بیا، او وزیر ما مړ کو بیا. نو بس دا تابوت چې کوم دی، زه چې کوم دا خسرو الکو هغه کم چې په بعد د کشا باغ کې دی چوکیدارو، وی زه بس تا چې کوم دی نو د شهزادګۍ زه غلام یم، او دا تابوت د هغې په حکم زه په دې غون خار کې ګرځوم او بیا یې راوړم دلته. ورته شهزادګۍ راشي دواو کې فاتحه ورته ووي او بس لړ شي. بده ورته وایي چې یاره ته زما شهزادګۍ سره ملاقات وکړه. خسرو ورته وایي چې بس ټیک ته، زه بس تا شهزادګۍ سره ملاقات برابر کړم. ته اوس ځه، بد دی راغلی دی چې تسری کې ځان له ځای نیولی دلته پروت دی. بس دا خسرو شهزادګۍ چې راغلی ده، د تابوت ته فاتحه ویلې ده، دوا موایې کړې ده او جړلې دي چې بیا ناسته ده. نو خسرو ته ډېر په ادب ویلي دي چې شهزادګۍ دغسې کیسه ده چې د عجم نه د یو ملک یو شهزاده راغلی دی، او ستا د ملاقات ډېر اشتیاق لري، ستا یې ډېر صفت اورېدلی دی چا نه، په دغه وجه هغه ستا د ملاقات ډېر زیات خواهشمند دی. او د ملنګې په جامه ستا راغلی دی، استاد عشق کې چې کوم دی غلی ونی دی. بدې ورته وایي چې یاره شهزاده دی، ته وایي چې د باچا زوی دی، نو بالکل را دي شي، زه به ورسره ملاقات وکړم. بس کیسه داسې شوې چې دی راغلی دی، ده ته یې ویلي چې بای بېکاله به تو همدغه باغ ته لړ شي، زه به دې بوزم او بس څه شهزادګۍ سره ستا ملاقات ما فکس کړم. بد دی خریزات خوشاله شو. بچ شپه شوې ده، د خسرو بوتلې دی دغه باغ ته دی انټر شوې، دلته هم په هغه یاقوتو په چبوتره ناست دی. دې کې څه ټایم پس شهزادګۍ راغلې ده، چې شهزادګۍ راغلې ده د سره ملاقات شوې دی، د سره چې کوم دی نو سات تیر کړی دی. ورته وایي چې یاره داسې کیسه ده چې زه خو هم ډېره زیاته تنګه شوم دلته، او داسې کیسه وکړه چې ما ځان سره دلته نه بوزه. بده باندې هم چې کوم دی دغه ده، ورته چې بسم الله زه چې بوزم دی، بدې یار نه او کړی نه تاو کړی دی. بس شهزادګۍ ځان سره رئیستې ده، چې شهزادګۍ ځان سره رئیستې ده، دې کې شهزادګۍ هلته نوکران وي، هغې خبر شوي دي، هغې شهزادګۍ ووته چا سره. بس هغه باچا ته خبر لګېدلې، او باچا چې کوم دی نو سواره یو خوا بل خوا خواره کړي چې شهزادګۍ پیدا کړي. او دې دغه دوران کې اوس دی د شهزادګۍ ته دا ویلي چې زما دلته حویلي ده، هغې ته به لوړ شو. بس چا ته معلومه نه ده، او ده دا ویلي چې ته د غریب خو ځان سره کې اوسېده. بس یو دوه ته خطا شوې چې کوم خو اوس لاړ شمه، هلته کسان هم ځای په ځای ورپسې ګرځي. بده چې ته بازار نه داسې وتېرې چې ته لږ سایډ ته وتېرې، هلته کورونو محلې راغلي دي، هلته یو ویلي وه چې تاله وه وته. بده ورته چې دا زمانه غلام ویلي ده، او راځه هم دې ته ځو. بده چې کوم دی نو پسکانی ماڼۍ هغه تاله ماته کړې ده، دی ویلې ته ورننه وتېرې، ورې بند کړې وه دغه دی ناستی. بس هلته چې ویلې ته څنګه ورغلي دي، نو هر یو څیز برابر دی، د خوراک خاک او چې څه په نوم ضرورتونه دي هغې کې اویلیبل دي. بدي پراته دي په دې کې چې کوم دی نو باچا انعامات ایستلي چې وایي د شهزادګۍ خبر چا راوړو، نو لس زره اشرفۍ به ولی انعام ورکوم، او جاګیر به ولی ورکوم، او سو او سو. بس بلا خلک راوتي دي شهزادګۍ پسې، پکې دا مکاري بوډېګانې هم راوتي دي. دا بوډېګانې هم ډېرې مکاري، معذرت غواړم، هغه بوډېګانې نه یادوم خو لکه دا څه بوډېګانې داسې چې هغې کار دغې، دا کور په کور ګرځي، کله یو کور ته ننځي، کله بل کور ته، د یو کور خبره یو خبره یو خو وړي، د بل کور بل خو وړي. هغه خلک یادوم، نو دکسې بوډېګانې هم پکې راووتې.
نو یو ورځ دی چې تا شهزاده خو چا نه ولیدلی نه چا پېژندو ما سوا د خسرو نه دی چې تا بار تللی وو چې واپس راغلی د نه ور کولو پاتې شوی دی چې ورته کولو پاتې شوی دی یار نو دی راغلی ناست و بل ځای کې و شهزادګۍ ناسته راوسو دی کې یو بوډۍ را ننوتې ده چې یو بوډۍ را ننوتې ده نو دې ته وایي چې یا بچی ته څونه ښکلې جینې یو زما لور ده او بیماره ده او خاوند یې مړ شوی دی خو هغه بیماره ده نو ماشومې کېدو والا دی نو ما سره هیڅوک نشته که څه پیسې ټکې دې راکړې بدی ولا بلا سامان ما نوم ورکړی پیسې مې بلا شي ورکړي دي او بس چې بوډۍ څنګه په وته کوسی نه ګیټ نه ورنه وتنو دی کې د هغه طرفه یو ځوان راغلی دی پاس سور چې یو اوسې مسته ځوړنده کړې ده او بوډۍ د لاسه رانیولې ده کور ته رانه ناستې ده چې رانه ناستې ده بس بوډۍ خپونه تړلې ده یو ونې پورې الټې ځوړنده کړې ده چې تا زما کور ته غلا کړې ده بدی ته ویلې چې تاسو څوک یې شهزاده د شهزادګۍ ورته ویل چې یاره شهزاده خو چې دا زما غلام کور دی او زه خو د دې ملک شهزادګۍ یم بس هغه ورته ویلي چې بالکل ستا خبره صحیح ده شهزادګانو او د شهزادګو اصل د باچایانو رعایا د هغې غلامان یي زه بالکل ستاسو غلام یم چې څه ضرورت ستاسو سي او څه ستاسو ما ته به وایې دا ستاسو خپل کور دی بالکل دلته بېغمه بې پرسانه پراته دا بوډۍ مې ځکه مرده راکړه که دا بوډۍ وتې وه نو ماته خو دا اندازه نه وه چې دا تاسو راغلي ما خو که دې زمانه کور تاله ماته کړې ده غلا یې وکړه وایي ما په دغه دغه باندې راګیر کړه خو وایي بس تاسو احتیاط کوئ چې د غني او چې ستاسو ضرورت نو ماته وایې بد دي خو خوشخورم هلته اوسېدل او دا الک شي و د بهزاد خان نوم بهزاد خان به سیزونه راوړل دي خسور کدی پنځه شپږ میاشتې دغلته ویستې چې پنځه شپږ میاشتې ویستې دغلته نو دا هلک چې کوم دی نو بهزاد خان ته وایي چې یاره ما ته خپل وطن ډېر رعایت شو او زه یم چې خپل وطن ته لاړی بس بهزاد خان ورته وایي چې یاره زمانه څه غلطي وشوه ولې په خدمت کې چې تاسو زمانه خپه شوې او ته وایي چې نه خفګان نه دی تا خو زمونږ داسې خدمت وکړو چې لکه د خپل کور په شانې لکه د غلامانو غوندې خدمت ته زمونږ وکړو زه اوس وایم چې خپل کور ته لاړه شهزادګۍ مې بوتله پلار مې ډېر زیات یاد شوی دی ځکه زه د پلار یو زوی یم او ما پسې به ډېر زیات خپئ نو بس هغه ورته وایي ته راته ځای خی او زه به دې بوزم بدی چې کوم دی سونو باندې ناست وي او شهزادګۍ له چې کوم دی یو اس پر راوستې ده او دې دلې چې کوم دی یو بل اس راوستلی دی بهزاد خان او بهزاد خان په خپل اسناس دی را روان کړی دی چې را روان کړی دی راغلی دی او څنګه د خار دروازې خودی بندې کړې وي باچا حکم کړو چې بندې کړي شهزادګۍ ونه وځي بد تبر غټ تبر وسره هغې تالیل را بغولي د دروازې دروازې کولو کړې ده نوکرانو ته یې ویلي چې ورشه باچا ته وایي چې بهزاد خان چې کوم دی نو شهزادګۍ مهرنګار او شهزاده بوته دی شهزادګۍ مهرنګار نومو مهرنګار یې بوتله او شهزاده سرا او چې تا کې څونه طاقت نو راشه مونږ منې کا اما بوتله دي پغلې نه بوزم ښکارې بوزم دی ډېر بهادر بهزاد خان ډېر بهادر ځوانو جنگجو بس باچا ته چې پته بس سوال جواب تلي باچا په ځان ته پسې ورلېږي دستي ورلېږي دي بس دی روان دي مخکې دی که چې د شاته کتلې چې دستي را روانې دي نو بس دی دې ته وایي چې تاسو سیټ ته ودرېږئ دلته او زما تماشا اوس کوئ چې زه دې سره سکوم بس وي بهزاد خان را واپس شوی دی او بس دی دستو کې چې کوم دی ورننوتې دی چې ورننوتې دی بس دومره قطرې کړې دی چې شاته کوم سرداران د دغه را روانو جرنیلان بس هغې ته ځان رسولې دی د دو جرنیلانو نه سرونه والي دي او په یو لاس کې داسې نیولي دي بس هغه چې دی پوجیانو څنګه کتلي دي سرونو ته نو پوجیانو کشوالي دي شاته بلا پوجیان یې مله مړ کړو سردار دا جرنیلان یې مړ کړو بس پوجیان ټول تر بیتو شو تښتېدل بس دی خبر مزه را روان شوراله بهزاد خان وسره دی چې دی کله د خپل ملک بارډر ته رسیدل نو منځ کې یو سیندو چې یو سیندو دا سیند نه دی راپورې وتل دی کې باچا ته د هلته نه سوال جواب ورولېږل چې بھائی دغسې شهزاده راغی او بس باچا والا د ډېر اشتیاق نه بار راووته او د سیند بل طرف ته چې کوم دی نو ودرېدو مور امرا الله او بلا نوکران سټول وزیران امیران بس دا شهزاده چې کوم نو دی
په اوبو رامات شو دي ته وتا سود رګه د کشته غم کوم دل کشته غم ال دي شو هدي نو د اس په اوبو کې راواچو شاهزاده چې اس په اوبو کې راواچو اس خپل لامبو ولا چې دی خو پوره روته نو دی پلار سره څنګه ملاوي دغه دوران کې چته دا اس په چې کوم چې په کومه د شاهزادګۍ نه استوا نو دا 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 کوم شاهزاده لچې دی بهزاد خان اس ورکړو دا ردی بچیو نو چې هغه بچی خپل اوبو کې لیدل نه شاهزادګۍ په ناستو نو هغه را دانګلی دی اوبو ته چې اوبو ته را دانګلی دی نو چې د شاهزادګۍ واګې راخلې چې واګې راخلې د ناغي باندې هغه وړېدلې دی اوبو کې اس په وړېدلې به شاهزادګۍ چې کوم دی نو اس نه پریوتی ده دا اس په نه پریوتی ده اوبو کې سین کې چې د اس په نه پریوتی ده دې کې بازات خان عمر په خپل اسرا چولې دي چې هغه عمر په خپل اسرا چولې دي نو بس دواړه ډوب شي وي شاهزاده وته ګوري د ډیر چیغي والی دي سمنډ تړي والی خو دې نوکرانو نیولې چې ډوب سیندې ځان ډوبې بس شاهزادګۍ هم ډوبه شوې ده دا بهزاد خان هم ډوب شوې دي اسونه هم ډوب شوې دي بدا ملنګ وته وی چې بس دا ملنګ دا شاهزاده کنه چې بس غیر نه ډوب شو وي بس لکه د لیونو بګرځې دمه وی ورځ مې دا تکلو کې چیرې په دیو بو کې د نشادتګې تلې دا مهرنګار د نتلې دا دیو بو د نخوړلې دا او راشه بس ځان په دیو بو لوکا کې دی شي بس مرشي ولته نه تم ملو شي شادتګې وی بس دیو بو ته مې را روان شوم د سین ته ورکو زیدم چې کله مې مره مره ته وبر ورسې دي نو چیرې له په وګلاس کې خو چې ها ودرېګا و چې شاته مې وکړه او مقزوانو د دې مرګرو چې کوم کې سوکړه چې د کس یو ځوانو وی ما ته چې شاهزادګۍ او بهزاد خان دوړ جم دي دي ته ځانو لی وجنه او کو خدای کړي خیری نو تا ته به ملاویږي ځان روم طرف ته لړشه یو دو ملنګان نورم تلی دي او روم طرف ته لړشه او تا ته به چې کوم دي شاهزادګۍ او بهزاد خان دوړ ملاویږي جم دي دي امید ساته وی بس په دغه امید راوته من وبونه د پلان نه رخصت را واغسته د ملنګې په جامه باندې بس را لمه او دا د اورسې دم تاسو له تل تر اورسې دم بس سومره شو ټایم سونو شو په کومه ټاپه 30 منټه شو دبلم پکې وکم پکې نو ښه دا ختم شو ها روم طرف ته راغلم بس دا تاسو ته مخې ته ناست یم اوس په دې امید او تکل باندې یم چې دا ارمان مې پوره شي او خپله شاهزادګۍ مهرنګار او بهزاد خان چې راسره دونه نیږي کړې چې دا راته جم دي ووینم او مېلو شي نو دا زما ارمان دی په دې ارمان راغلی یم څلورم فقیر تم دی وی چې یاره ته چې کوم دی نو وایه ستاسو واقعات دي هغه وته دا خادم چې کوم دی د چین ماچین د باچا زوی دی